د دین بس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جون یو ناشنا واقعا هغه واقع شوی و چې هغه د سیر او د تواريخ په کتابونو کې حلف الاصول وی حلف ولیکي قسم دا او اصول ولیکي غوړوالي تا یعنی غوړه قسم وزګنی د حلف الاصول وی بازنور علماء ویل چې اصول د فضل جمع ده او دا صدور بنځه کسان راځي مشهور چې د ټولو اسم کلیه ابو الفضل وی وزګنی د حلف الاصول وی د دې حلف الاصول تفصیل د سیر په کتابونو کې دسه دی د یمن یو سړیو زبیر الیمنی په نامه باندې د یمن د سامان راوړو او په مکه کې مخکې خطبه کې په ویلو چې په مکه کې بعضي بازارونه میلې بلې کېدل اصول مجاز او کاز او د سنور تاریخي میلې به چې باغ کې په ټولو عربو شعرا او د عربو تاجرانو په دې کې به شرکت کوو نو دا زبیر الیمنی چې دا مرابط او سامان د یمن نه راوړو په مکه کې یو کافر چې دا ډېر عظیم کافر او ډېر بدبخت انسان او د رب العالمین دشمن عاص ابن وائل الصحبي هغه باندې د اعمال خرڅ کو او هغه ډېر متکبر او ظالم انسان و دوی ته ویل چې مال نه پیسې راګه نو هغه به سره لم لټولم به درکو او سبب به درکو او بل سبب هغه غریب د خپل کلی وطن نه هغه ایثار کړو نو هغه راځي د کورې شو چې کومه قبيله وي هغه راځو وکړه وته ویل چې دا سړی زورور سړی دی او زه مسافر غریب سړی په لحاظ زما سره ودرېږي او د سړی د زما لپاره پیسې والي او چونګي هغه غریب سړی او د عام او عوام او د خلق عادت دار چې سړی کمزوري سو دغه خبرې د التفات او توجه نه ورکړي نو عربو دې له توجه ورنکلا د پټي ویل چې زه تاسو بس شروع ویل او د شروع د ویل چې په ټولو عربو کې تاسو او تاسو قبيله د قریش دا به شرمو او خلکو د ویل چې دا ټول اغلاګر او ګروپجن دي او د بس د خلکو سره دوی کې پراډیان دي پدې کې یو څو کسان چې بعضي باغی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترو یو باغی زبیر بن عبد المطلب چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دی او د جاهلیت په وخت کې وفات دی عبد العزى چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل ترو او بعضي نور عرب هغه کې راجم شو یو څو ځوانان او د یو بل سره وعده وکړه لو ضرورت چې دلته په مکه کې د چا سره ظلم کیږي نو موږ د مظلوم په دفاع کې د ظالم سره جنگیږو د ظالم لاس باندې شو د مظلوم دفاع وکړو یو بل سره بیعتون او کلن قسمون او کلن او بیا خبر اواز استباده باندې د کعبه خلاف وینځو او هغه او به اوس کړي دا کنه یو د شدت تاکید د خبره باندې د خبر لړل لږ زور ورو او بیا د کسان دران او وائل ابن عاص ابن وائل الصحابي ته ویل چې دی مسکین او غریب خپل مال ورغا هغه ته جزیره ورکوما دیو په ټول رمستر چې یا د سر وسو او یا با دا پیسې او د مال چې دا بده دا واپس کړي نو هغه دی ورته او دا مال ورکو دا سبب بنځه کسان چې دیو په مکه کې اعلان وکړو ځوانانو چې څوک موږ سره په دې قسم کې یو ځای کې موږ سره کې یو ځای شي نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په دې وخت کې لا تنګ ځوان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې قسم کې عیسی او السلام لکه دا په صحیح روایت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل دي امام بیهقی ته نقل کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دا ځوانان عبد الله ابن جدعان په ګل کې راځو شو او زړه بګرا د رسول الله فرمایي دا عمل زړه د رب العالمین بریز باندې ډېر اوچت عمل ګڼم کما د رب العالمین سره خان او قیمتي شاو سامان راکړي هغه به دومره نه وي څومره چې زمان دا کردار خو د جماعت په حلف الوصول کې شرکت کړي دي او رسول الله بیا فرمایي دي کما د وسم شو کوي چې مونږه یو کمیټه جوړو او یو لخر جوړو د مسلمانانو د دفاع لپاره او د
ظالمانو د لاس مخنیوي لپاره نو زه به کې اوس هم شرکت کوم نو په دې حلف الفصول کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شرکت کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ګور د نبوت نه مخکې رب العالمین باغ کې د خسته صفات اچول چې د مسلمانانو دفاع کوله او د ظالمانو لاس بنودي وجنا امام بخاری رحمه الله په صحیح بخاری کې باب کیف کان بدء الوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د حدیث د ام المؤمنین عائشه ذکر کړی دی اولنی وحی رسول الله صلی الله علیه وسلم د شروع کېدل او رسول الله صلی الله علیه وسلم بغار حرا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جبريل لا او رسول ورغوته چې اقرا رسول الله فرمى المعنى بقارئ بالدوم کرد تدریم کرد سلورم کردی بیا د رسول العالم اولنی بنځه آیاتونه ولستل بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم کور دار لډیر د hebat په حالت کې او خدیجه کبرا ته وګوري چې زم بدون د سيرونی او بیا دا کیسه ورته چې دغه سي یو سړی یو کسراله او زمریګه مده سره چاته پیری یا څو بل څو یو ما ګډ وډ لګي نو ام المؤمنین خدیجه کبرا رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو ناشنا خبر اورلوي کلا والله لا يخزيك الله ابدا انك لتصل الرحم وتحمل الكلب وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق او تقدر الضيف يبقى تجي بنز صفات بنز صفات د وجه رب العالمین تا کلم نه خرابي او هغه بنز صفات دادي چې ته د ملمنو قدر کې او د غریبانو مسکینانو لپاره کاروبار پیدا کې او غریبانو لپاره خوراک ورکې او کوم سړی چې بخلکو باندې بوجي د هغه سیموري د اخلاقي خصه صفات بیان کړل دا وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې موجود الغرض په حلف الفصول کې رسول الله صلی الله علیه وسلم شریک شوی او دا حلف الفصول واقع شوی د عبد الله ابن جدعان بکور کې د عبد الله ابن جدعان او جدعان دا ډیر یو ناشنا سره دی د دې لپاره ډیر ناشنا تاریخ د امام ابن کثیر رحمه الله په البدایه والنهایه کې او دغه نور اصحاب السیر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاریخ او سیرت باندې کتابونه لیکلي د دې واقعات په کې نقل کړي د عبد الله ابن جدعان یو غریب سړی مال سره نو او د ډیرو خلکو قرض په دبا دی راوړل لار د کور نه وشړو ته ویل چې ډېر بیکاره سړی پیسې ګټي نه او خلکو له قرضونه علي او خلک راځي ما به عزت کوي فلهذا زما د کور نه وځه د عبد الله ابن جدعان د کور نه وشړو او په دبا ډېر زیات قرضونه نه خودکشي ته تیار شو نو دا یو شړی تلاړ صحرا تلاړ بیابان تا انت یو غارو وی ویل چې د سمره ګورم چې ما او پریا چې د پلان دی او پریا چې د ما لړم وغیرہ باندې ځان چې چې استا د دې دنیا نه بدا ټول ختم شي چې د مشکلات به ختم شي نو تاریخ په کتابونو کې راغلي یو غار تلاړ په دې غار کې یو تل سور مارو او د سي چې جمبر کړو دستر کې پټې کې بقلاره باندې ور مطلب دا و چې اوس باندې د ټکر کې چې لاسي بقلاره ورلو چې لاس ورلو هغه بالکل کله کومه له زور ورلو چې زور ورلو هغه د اسم نو ویلي د چې سترګې کولاو چې ویګو هغه د سرو زرو مال او دا بنو جوهر یو قبیله و د اسماعیل علیه السلام په زمانه کې مکی ته راغلی و قرآن کریم کې د دې واقعې د اشاره ده هغه چې کله د مکی راتلل د هغو سره بعضې سونې وي او بعضې نور قیمتي زیورات سره نو هغې دلته په دې غار کې ښخ کړي او د سونې نه یو مال جوړ کړی او هغې ودرولې او په دې کې دې خبرې د اشاره کړې مقصد پکې دا و چې د ازمن مال بدل د محفوظ کې څوک راځي د دې مال نه به یېرېږي نو واپس به تښتي نو بدی د رتبه خپل مال محفوظ کول د ځوان د بدی علاقو کې اندوان د پدې شو اندوان ذکر اتل نو په بعض ځایونو کې هغه زوارات او سونی او سبل سخت کړي به باغ باندې قبرونه جوړ کړل د دې لپاره چې مسلمانان د قبرونو قدر کې بس مسلمانان باندې تابعګر او چې بیا زموږ بخارا له واپس بدا سودان وواسه دغه سي دی بنو جوړ قبيله په دغه غار کې سوله خطرې و او دا باري جوړ کړل مطلب دا کچري څوک راځي د دې مار نه بهري کې واپس به تخت او دی خو مرګ
روان دي چې وګتل چې دا رسول نو هغه له حصہ روان السلام چې ال وګتل نو ال ستختي وختي وي باغه باندې د بنو جرهم چې کوم بادشاہانو د تاریخ وفات او تاریخ ولادت باندې کړي شوی دا هو بعض مشهور بادشاہانو باندې کړي شوی او بیا دغه د نور زوارات پیدا کړل هغه ډیر زوارات روان السلسله ته روان السلام کړي دراله او دغه د مدیغار باندې یو لخ کې خدای چې بیا ماته بارو نو ورونو باندې الله مالدار غوړو د سولې ولران او چې مالدار شو دومره مالدار شو هغه سړی چې پوره شو هغه توجه نه ورکول خو کشي ته تیار دا به پوره شو بشر رب العالمین دې زیات مال ورکړو د ټول حاجیانو به د حج په موسم کې خوراک به هغه ورکو هغه به ورکولي او دغه سیداو خدمتونه به کول عاب عرب باندې ډېر زیات خوراکونه کول او په یو ټیم به ډېر خوان او ډېر مزید عربو د لپاره څه کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات شوه یو ځل ام المؤمنین عائشه رسول الله ته ویل دا عبد الله بن جدعان د ام المؤمنین عائشه خپلوان او دا واقعه په مسلم کې دا ام المؤمنین عائشه رسول الله ته ویل چې یا رسول الله دی عبد الله بن جدعان خو ډیر زیات خیراتونه او صدقات کړی دي دې په دې سفیده ورکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې دا دې په ژوند کې یو ځل دې څه کوي چې یا الله معاف کړي دې چې دا عبادت دې چې دا صدقات کول د دې لپاره نه کول چې رب العالمین زمانه راضي شي بلکې د دې لپاره کول چې د عربو وي چې عبد الله بن جدعان صبر اوچت سړی دی او عمل کې چې کله اخلاص نه نو هغه عمل د رب العالمین باندې قبول نه رب العالمین هغه عمل نه قبول نه نو الغرض دا واقع شي هو د عبد الله بن جدعان په کول کې واقع شوی او ګور دی عبد الله بن جدعان په واقعه کې یو نشنا حکمت هم د عام خلق عادت دار سړی چې کله غریبي او دسي کپڑے او بازار وغیرہ خراب رسول ته توجه ورکړي د عام عوامو د سراواز او چې کله سړی د خسته گاډي وسره موټر وسره او د شوشي برابر خسته کپڑے چوري چا د بسور کوي الله خدای عام عوامو عادت دار چې د عزت قدر کوي او دا وایي زموږ دي عوامو او د عام مسلمانانو د رغړې کمزوري دی سړی چې مالدار دي ځان له مالدار دی ته به صدر کی او چې بل سړی غریب دی ځان له غریب دی الله جل شانه غریب کړی دی یو د سپک قدر او د بل قدر کول د دې مالداري د وجنه دا ورې کوم سلفي دا کوم عقلي د چبړي او خلکو کې داشتا دی وجنه مالدار سړی چې بل روانه په موږ سلام واچي هغه کې سلام الله یې چولې نو موږ به سلام چول ناس او بل فرض سلام واچي رسول الله تعالی ناس ته وچت او ستونه مو د غریب سره سلام ورسول په جواب ورکړي او دا زموږ رسول د معاشري د ترتیب را روان دي او دا لري خاطر ترتیب د کافرانو ته مدغه عبد الله بن جدعان چې کله مالدار نو دي خلکو د سپک قدر خو چې کله مالدار شو د خپل امیر بخاره کړو دغه تاریخ کې ډېر واقعات دي الغرض رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې حلف الفضول کې شریک شوی او دا حلف الفضول د رسول الله روانه د حسین رضی الله عنه په زمانه کې د معاویه ابن ابي سفيان رضی الله عنهما د هغه یو گورنر په مدینه باندې ولید ابن عتبه او یو ولید ابن عتبه چې د بنو امیه د حسین رضی الله عنه سمال دی ولا او هغه باندې ولا ورکو او چون کې د مدینه گورنر او زورور بادشاہ د حسین رضی الله عنه د زور درسېدو حسین ته په رضوان رب العالمین باندې قسم ټول عالم او بل مسجد نبوي کې اعلان کول چې دا مجرم دی او ظالم دی زمانه مال اغسطه د حلف الفضول والا تا او هغه ولر د اثر قلم کې د مال مال راځي هغه چې کله بوښو مال ولور عبد الله بن زبیر چې کله خبر شو رضی الله عنه ته حسین څه خبره کړې ده هغه ولې چې حسین خبره کړې وي نو اول تر په مال اغسطه او عبد الله بن زبیر د هغه زماني ډېر اوچت صحابي او ډېر غټ سور رب العالمین ورکړي خدای د زبیر بن العوام مسلم او د حلف الفضول کې زبیر بن العوام حساب السوا د عرب قانون د چې کله یو خبر ورکړي په باغ باندې کلک ولاړ که هغه په منځ کې زبیر کلک ولاړ دل زبیر بن العوام وفات شوی دی خو سوی هو د کچري حسین رضی الله عنه حکم کړی وي نو اولنی ټول په مار اوسره د دې حلف الفضول لبس رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د درشتو یا سلیرشتو کار شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم سفر شام ته یو سفر د رسول الله صلی الله علیه وسلم وخت خطبات کې موږ ذکر کړو چې هغه د ابو طالب سره یو شو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم سفر او دا د ابو طالب لسان له رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله 23 یا 24 کالو ته ورسېدو ابو
طالب دا په عربو کې اوچت سړی په الله جل شانه لمبا نور کړه غریب د رسول الله د ویل چې یو غربت دی او کاروبار کول غواړي تجارت کول غواړي فلهذا تشام دلال شه چې څه پیسې وکړي چې هغه راوړي ځان سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په پیسې نوي په مکه کې یو زنانه او خدیجه الکبرى خدیجه بنت خویلد ابن اسد چې دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم به فکر زیدل و دا ډیره مالدار زنانه و د خلکو د پیسې ورکولي او خلکو ورته کاروبارونه کول په مزاربت باندې په اشاره باندې نو دې ته چاو ویل چې د په مکه کې یو سړی د محمد په نامه باندې او هغه ډیر امانتدار او صادق انسان دی دی رسول الله بس جواب راوړي چې زه بدل پیسې درکړم او تلاړ شپ شام کې تجارت او پیسې وګټم رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خبره ته تیار شو او دی ول سلور خان مقرر له سلور خان بزدار په اجاره کې درګم او تا چې څومره پیسې وګټل هغه ټول بس الله دې د اجاره وي یو اجاره یو مزاربت اجاره کې اجرت معین او مزاربت کې نه نو رسول الله له معین اجرت مقرر کو سلور خان او دا بس کله باقي چې څومره پیسې وګټل هغه بس بای دا الله شان دغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بکی د روان شو شام دا او د خدیجه الکبرى یو غلام مسرو د میسره په نامه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله شام د لاړې ډېر ځمه دې وګټو واپس چراله نو هغه ټول مالی خدیجه الکبرى د ورکو خدای د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دلار باندې بعضی ناشنا واقعات رال چې میسره کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر بلګره او د خدیجه الکبرى ولا نو هغه د اوګه د لودای خدیجه الکبرى ته بیان چې باقي کتاب یو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بلغ باندې روان نو بلمر کی با عام ټول علاقه باندې بلمر او رسول الله صلی الله علیه وسلم بوریز بد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره روان او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کرامات د نبوت نو وخت کې دویم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې باز یو او کله سلامونه اچول السلام علیک یا رسول الله دغه الفاظ ویل او دا ډیر ناشنا خبره ده چې ونی او ګټي ورودي مسلمان باندې سلام چې دا جماعت دي او ظاهرا خبره د دیو د فطرت او د دیو د مزاج او د طبيعت او د خلاف یو بیان څه خبره کوي دا د انسان په عصبت باندې دلالت کوي او دغه بدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق ډیر خوندور عام طور په غلامانو سره خلقو بد اخلاقی کولا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق او رویه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم معاملات د دې میسره سره هغه ډیر زړه خوندور یو څلور ملاشنا واقعا کې دا هوا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله شام ته ورسېد په شام کې روان نو د شام کې یو ګرځو کلیسا و په هغه کې یو راهب لاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو دلان د آرام کول هغه دلان د کې راسو د راهب د میسره د اشاره له میسره کې ورلوي دا څوک دی نو دی میسره ته ویل چې دا هو د قریشو د خاندان له یو سړی دی د تجارت لپاره راغلی دی هغه ته ویل او فساد ورته ویل چې په دې خوا کې چې دا کومه ولدا د دې سوري د اسو په نشي کې ناسره علاوه د پیغمبر لا او زموږ په انجیل کې د خبرې ته اشاره ده به هو د دې سره د رب العالمین پیغمبر جوړی دا واقعات چې کله میسره خدیجه الکبرى ته بیان کړل نو په خدیجه الکبرى کې دوه کولو پیدا شو یو لاړه او د خدیجه الکبرى د ترس به ورقه بن نوفل چې دا د خدیجه الکبرى سکه د ترس به هغه بس لاړه او هغه د انجیل عالم نصرانی او په هغه زمانه کې نصارا چې دا د نصرانیت د دین سبب او نصارا د هغه زمانه حق پرس علماء هغه دا واقعا بیان کړل چې دغه سي اسما غلام سره د قریش یو سړی ته محمد او د سلاشنا واقعات سره شوې دي کارو لوټ به سلامونه چول او ول به سلامونه چول هغه ته ویل چې دا خبري حقیقت وي او د بس شوې دا به اخرنه پیغمبري ځکه په انجیل کې د اخرنه پیغمبر په علامات کې همدا علامات دي
په دې کې د خدیجه کبرا د رسول الله سره محبت ډیر زیات شو یې هو ګټه ډیر کړې و عام تاجرانو چې کله تجارت کولو هغه به کې یو به هغه په ګټه کې رب العالمین برکت لا چو دوی هغه به کې ځان لا اخلاق لا کول محمد رسول الله چې امین شخصیت نو هغه ولډي ګټه ور کړې و او دوی د رسول الله د کرامات په قتل نو په ځکه کې ادارات چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نکاح واده او په دې وخت کې د خدیجه کبرا عمر د تقریبا 30 کالو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صدر شیا 50 کال عمر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې واده وکړي د خدیجه کبرا ډېر مالدار زنانه و ډېر خلکو په دې په سرشتہ راغلي په دې په سرشتہ نه کوله او دا به ویل چې زما سره زنانه و او په دې وخت کې زما سره رښتیا هغه مناسب دي مخکې دوه خوندان او بچو بدل کول شوی و پدې کې خپل باندې دا خبره نشو کولای د خدیجه کبرا یو ملګری وا نفیسه په نامه باندې هغه دا خبره وکړه چې تلاله شو رسول الله د رسول تذکرہ وکړه چې د خدیجه د اراده ده او ته وایي کده هغه سره واده کې کومه سره واده کې رسول سره واده کوم دا نفیسه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاطرانا او رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل وای اعلی د تزوج ټول نکاح کې اراده دې نه چې نکاح وکړي رسول الله ته چې راځي غریب سره په وسو نه کېږي اسباب نشته مال نشته چې زو واده وکړم هغه ورته ویلي چې څه بدل د څه خزر وګورم چې هغه کې بجمال او هغه کې بمال وي نسب به مخیمال بم الله ورکړي حسن بم الله ورکړي هغه ورته ویلي چې د بوسو کې خدیجه کبرا رسول الله تعالی چې هغه په ما سره واده ورګي ځکه اړ ډېر مالدار سنانه ده او زه یو غریب انسان یم مالداران خلک د غریبانو سره واده کوي او بل دا هغه له وړو خلکو شریکي کړي دي هغه د تیار شوی ما ته بسنګ دي کړه تیار شي هغه سنانه ورته ویل دا چې موري مزو علی متا سره بخا واده کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم دی خبره ته تیار شو دا خبره خود درو ته ابو طالب هغه لاړې او هغه د بدی باندې خطبه وکړه او بیا یې نکاح ول تړل د نکاح خطبه چې هغه ابو طالب ویلا او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نکاح شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره واده شو خدیجه کبرا د هغه ډېر خصایص دي او رب العالمین هغه ډېر کمالات اچول یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بلداری دا د خدیجه کبرا د وجنوا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غریب انسان مال سره نو کله چې د خدیجه کبرا سره واده او رب العالمین به د مالونو خزانه هغه کولاو کلی دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیره حوصله صحیح کوله صدرې مداوه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول بچي هغه د خدیجه کبرا نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم درې زامن طیب و طاهر او قاسم او سلم لرگانی اور رقیہ زینب کلثوم و فاطمہ دا ووار بچی رب العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خدیجة کبرا ورکڑی د رسول الله سره یو ځوی هغه د بلی بیبینو چې هغه د ابراهیم وای هغه د ماریه قبطیه او هغه تقریبا اتلس میاشتې ژوند دی د دې لږ ډیر او بیا وفات شوی باقی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هو بچی دا درې واړه زامن د مشوموالي کې وفات شوی او درګان رب العالمین هغه د عمرونه ورکړو او سلور واړه اسلام راوړل او د دنیا په اسلام کې هغه واپس تللی دي د رسول الله ټول بچو د تیرو یو سلورم خصوصیت دا وو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچون کې د خدیجه کبرا له علاوه د بل زنانه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح وکړي یعنی خدیجه کبرا باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بل اغنور نو راوستي او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدیجه کبرا جدا شو وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم بدل کال باندې ډېر زیات خفو او بدل کال باندې عبد المطلب وفات شو د عام الحزن د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه او د هغه د خفقان کال او بدی کال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر زیات هغه خفو
د رسول الله د خدیجه کبرا سره دومره ډیره مینه وا کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قربانی وکړه یا به یو بل سروي ذبح کو د خدیجه کبرا چې کومي ملګری وي او د هغه خويند دي رشتہ داران وي د هغه لپاره به بدی کې خصوصي حصہ کولا او د هغه ملاقات د رسول الله صلی الله علیه وسلم لو یو ځل ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها رسول الله ته ویل چې دا ډوړي زنانه وا او دې دومره ډیره تذکرہ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبره باندې د ام المؤمنین عائشه ډېر زیات خفه شو او ویل چې ډېر کمزوري خبره ده وکړه او به فرمایل چې خدیجه کبرا زما سره څومره احسانات کړي دا ما سره بل چاري دي کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډېر زیات ګرانه وا د دې په پس به رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر ودونه کړي دي د دې لپس د سعودي سره واده کو بیا د عائشه سره تقریبا رسول الله د دې لپس یو د سعودي کړي دي سره د دې له سعودي د رسول الله یو د سعودي په یو کې باندې نو د دې لپس ډیر ودونه کړي په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ودونه له رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ودونه کړي په دې کې د رب العالمین ډیر حکمتونه بعضی کافران او زموږ په مسلمانانو کې بعضی ملحدین خصوصا د ځان د تعلیم یافته خلک وي او تهذیب یافته خلک وي په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او زمونږ د دین په اسلاف او پیغمبرانو مشرانو باندې باندې تلونه کې رسول الله باندې یو دا اعتراض کوي چې ګوره هغه ډیر ودونه کول او دا د خواهش والا پیغمبرو له ودونه دا په یو ځل په دکا کې موجود دا ټول ګوره د کافرانو خبرې دي د څه خبرې چې چا په ذهن کې راشي او به د دې تعبیر وکړي د دې سره په ایمان کې هغه ورته شک د دې سره رب العالمین د ایمان د اړې او زموږ استاد په معاشره کې دا ارتداد ډېر زیات عام د ډېرو مسلمانانو د پته نشته او هغه رب العالمین د اسلام د اړولې دي کله چې هغه په اسلام باندې اعتراض وکړي یا په پیغمبر باندې اعتراض وکړي یا په جمعه او مدرسو کعبه باندې اعتراض کوي او یا په دې بس ټوګي کوي په دې بس استهزاء کوي یا علماء او طلبه بس استهزاء کوي د علم د وجه او د دین د وجه دا سره مسلمان نه پاتې کیږي دا بس ډېرو کافرانو په اسلام باندې دا اعتراض کړي خصوصا پر رسول الله باندې ډېر ودونه کړي حالانکه محمد رسول الله د ودونه چې موږ دا کړو د خارج ته وجه نه کړی رسول الله 25 سال په عمر کې واده کړی دی 25 سال عمر کې تقریبا سړی چې 25 کال د رسی کې نو لس کال د بسواري کوي تیر شي لس کال رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سره جوړ او بیا واده د یو مشر زنانه سره کړی دی چې دا عمر سلويخ کالو او د دې سره تقریبا رسول الله صلی الله علیه وسلم شل کال ژوندۍ تیر کړی دا شل کال ژوندۍ د خدیجه کبرا سره تیر کړی دا 25 او شل کال کې 15 سال وکړ شو یعنی 15 سال وکړ ژوندۍ رسول الله صلی الله علیه وسلم د سي تیر کړی و کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خواهش په عربو کې د کول ډېر زړه اسانو ومن جنب کې وی او د شي د پښتنو په شنو ودونه راوچې کې هغه به شي ګران ودونه کول اسان ودونه رسول الله نه کول د خدیجه کبرا د پس د پیغمبري د پس رسول الله ودونه کړی دي او تاسو وګورئ د رسول الله څومره بیان چې دي یا مطلقات دي او یا ارامل یا کلی دي او یا د شي چې هغه طلاق کړی شي رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودونه نه کړی سوا د یو ویل چې هغه ام المؤمنین عائشه او دا وړه مرجوه د له کاله په عمر کې وا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سره واده کړو او د له کاله عمر کې چې زنانه نو هغه د هغه کوم خواهش وغیرہ کې رسول الله سره د واده د دې لپاره کړو چې د رسول الله د علم زده او دین زده علماء په دې کې ډېر زر حکمتونه دي چې رسول الله ولې ډېر ودونه کول یو عظیم حکمت په دې کې دا د عربو کې د خپلوانۍ ډېر زر اهتمام د عربو چې کوم سره زوم شو دا به د حسابونو د خپل شوی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو رسول خاندانونو ودونه کړو یعنی د دوه رسول قبیلونو ودونه کړو یا د تیار رسول سره کې وینځوي نو بده کې د رسول الله حکمت دا چې زه د کومې قبیلې واده کوم او به زما سره مینه پیدا شي او چې زما سره مینه پیدا شول په ما به ایمان وروړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقصد به عظیم مقصد به دا ټول به دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی
بلکې د نیمې نه ډېره زندګي په کور کې وه او څه زندګي چې وه هغه بهر وه. بهر خو به صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنن د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق او سیر هغه زده کول، خو دلته په کور کې چې کومې خبرې وي هغه خو سړو نشو زده کولی، صحابه کرامو نشو زده کولی. او چونکې دا زنانه چې د دې ذهن کمزورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر ورونه وکړل د دې لپاره چې دا ټولې زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دین زګي سبت یو زنانه زګي سبل زنانه او بیا به امت ته د دین ورسي کچالي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیان نه وي نو اوس به د اسلام ډېر احکام مقرره وي. دا کتاب الحیض او کتاب النفاس او دسی کتاب باب الجنابت د اسلام عظیم بابونه او کتابونه دا موږ د امهات المؤمنین رسول کې د امهات المؤمنین نه وي نو صحابه کرامو دا خبرې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو موږ تاسو دا نشو را رسولې او نور په دې کې د ډېر حکمتونه یو عظیم حکمت په کې دا مو چې رب العالمین پیغمبرانو لړې زور او قوت ورکړي. د سليمان علیه السلام علماء لیکلي چې دا زر بیانوي او د داوود علیه السلام 300 بیانوي او د څلور پیغمبرانو رب العالمین ډېر بیان ورکړي وي. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین د ډېر بیانوي د دغه وجه د ورکړو په ډېر حکمتونه دي. دیو چې نظم د ډېر عوام چې دي هغه د اسلام په اړه مسایل کې حکمت ګوري د او د طریقو په لاره ورځي د موږ طریقو په لاره ورځي پنځه وخت موږ باندې منځونه بدري کوي خو د اسلام د اړ مسایل حکمت ګوري چې دې مسایل کې اسلام صحیح حکمت دی باندې کې صحیح حکمت دی نو بیا خو د عوام زین د اسلام حکمتونو د رسیږي نه نو د دې وجه د هغه ګمراه شي او په بل طرف باندې روان شي اوس موږ استاد په دې زمانه کې رب العالمین ګور ډېر انسانان ګمراه کوي خپل اسلام باندې خپل ایمان باندې ګور ډېر کار وکړ دي خصوصا زموږ په دې سکولونو کې او زموږ په دې یونیورسيټو کې بعض استادان د سې چې هغه د فرانس او د امریکا او بعض نور یورپي ممالکو کې هغه درسونه ویلي نو هغه د کافرانو له متاثر د ملحدینو له متاثر بلکې امدنه شوی نو هغه چې طالبانو له درس ورکړي دي زموږ استاد درګانو زموږ چې درس ورکړي دغه شی له بزین کواچی جمعه ته خلاصینه نو بقدار باندې اسلام دا وړي یو ورځ د اسلام په یو خبره باندې اعتراض سبا په بل خبره باندې اعتراض سبا په بل خبره رب العالمین د ایمان نواړي دا ایمان دا ګور د رب العالمین په نعمتونو کې د ټولو اوچت نعمت د ایمان په شر نعمت د سره شته دی رب العالمین چې سره مسلمان کو او مؤمن کو دا ګور د رب العالمین ډیر عظیم فضل دی د رب العالمین په منځ او تاسو کې د ټولو نعمتونو نفر نعمت دار چې د رب العالمین مؤمنان پیدا کړي یعنی دا څنګه د رب العالمین په لاس کې دي رب العالمین یو ځل کول او له موږ تاسو ټول کافران یو رب العالمین موږ تاسو نه کافران کوي د کافرانو دي د دې مبارک ډېر غټ سوچ ورکړي چې د مسلمانانو په موږ د ایمان او اسلام د څنګه واړو نو موږ استاد چې کوم تعلیم یافته خلک دي دا وره اورو د اسلام د روان او د اسلام د اړي او د کافرانو کوشش دی دا اوس کړي د مخکې روان دي تاسو وګورئ د افغانستان تاریخ د مشرانو ته بیان دي افغانستان کې څخه واحد به خلفین ویلي د افغانستان یو بادشاہ هغه د خپل ځوانان چې د ټولي ورسته ولېګل او الته به تعلیمونه کول نو الته تعلیمونه وکړل واپس افغانستان دران نو الته په یونیورسيټو کې په مکتبونو کې په سکولونو کالجونو کې استادان شو نو به خپل چې ځوانان هغه به د روس د چاینا والا او د ټول چې د ملحدین د رب العالمین په متحرین دي نو دغه دعوت شروع د افغانستان د ځمکې کوم بختانو او هغه کې دغه نظریه رااله او به دې دومره عروج وکړي چې د ملحدین او راځي په ټول افغانستان باندې او بیا رب العالمین مجاهدین مسلط لل او دا د رسول طلبه علماء رب العالمین مسلط لل او دا شلوخ کړه جنگ وشو دا د الحاد نتیجه په افغانستان باندې راغلی و الغرض زمونږ استاد په معاشره کې د دې خبرو د باندې ورډ غټ دعوت روان دی دی وجنا ډیر زیات دعاګانې د رب العالمین د بکار دي رب العالمین هغه موږ مسلمانانو ساتي او رب العالمین موږ مؤمنانو ساتي او موږ رب العالمین په ایمان باندې راولي د رسول الله په یو سنت باندې اعتراض کول یا په علماء باندې اعتراض کول یا په جمعتونو باندې اعتراض کول یا په قران باندې اعتراض کول دا ولې د دې لپاره سبب دی چې موږ تاسو باندې ایمان د اسلام دا وړو زمونږ ډیر عوام غیر شغل ته علماء په سره کوي
علماء بس خبرې کوي دا سبا کې د غني خان نه متاثر سبا کې د نشنلو د دې بدبخت نه متاثر اسلام بس خبرې کوي دا وړي خبرې نه دي تاسو وګورئ غني خان د اسلام لپاره څه کړی دي کوم یو د کمال باندې کې چې زموږ پښتانه باندې سره روان دي خو یو فاسق او فاجر سره د اسلام په خلاف شروع ویل او زموږ پښتانه باندې متاثر دي او هغه په مليانو بس خبرې کړې دي زموږ پښتانه باندې یو مولا او بل پکې عالم د مولا او عالم پکې چاره وسره مولا او عالم دا ډول یو شی البته په عوامو کې غلط او صحیح شته په علماء کې غلط او صحیح شته دي مطلب دا نه دی چې موږ په دین د څه کوو یا علماء د څه کوو دی وجنه د علماء قدر پسند کې واچوي د طلباء قدر پسند کې واچوي د جمعتونو د مدارس قدر پسند کې واچوي رب العالمین د ایمان باندې برقرار اوسئ کدا د کې نه وګورئ کې دي رب العالمین د ایمان نه موږ تاسو ټول هغه محروم کی رب العالمین د موږ تاسو د ایمان نه لاړې او رب العالمین د موږ تاسو د حق ایمان واچي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم باقي خبرې دغه د ژوند هغه برروانه خطبه کې او اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين